ما مخکې چې ویډیو دغه کول ما بس ډایرکټ اوس زما پکې دا دغه وشو که وخت تر وخته پکې سړی دغه کېږي نو زه پکې په لوکیشن چې زه کوم ورکوم که نه ټارګېټ کنټري نو زه پکې یونایټډ سټیټ ورکوم. اوس د یو څو ورځې وشو چې زما دغه 1000 ویوز به راغله نو $1 به وي او بله ورځ په 600 ویوز باندې نه دی $3 یې ما راکوي 600 ویوز باندې د امریکې هغه ځای دونه کمال دی کمال دی پیسه خو ډېره لکه ډالر خو یې لکه هېڅ شي نه ښکاري ډالر اصل کې ګوره لکه زمونږ چې دلته ایډ لګي نو څه دي شیمپو پې لګېدلې او دا سپک سپک کمزوري زړونه او د هغې نه دي د هغې پې غټ غټ ګاډي بي ام ډبلیو ګاډي او سو داسې اشتهارات دي چې هغې پې داسې نولي پیسې په یوټیوب باندې بس که دونه یې مه شلنګوه چې یو میڼ خو برابر شي که نه بس